شما واد کا یپ جوار کر جوار گر دادک مین کناشتا با نا چاچی د کلی مازیګر سندره کړې نی هغه د بام د اشارو په ژبه نه پوي او را سره خوګ انو شمبر په دې ګرمۍ کې ناستی و دا حد نه دی من نه دا حد نه دی بي وسی وی نور څومره تش لاسونه لډک خار سړی و ای ای خدای خود تیرا کتر کلس پیر کالا مې وسرانه په یادو غزل مغواړه اوس مې حافظه کمزورې شوې د محبت د لیوانو په ژبه نه پويږي ستا د خار خلک د سړو په ژبه نه پويږي د محبت د لیوانو په ژبه نه پويږي ستا د خار خلک د سړو په ژبه نه پويږي چاچی د کلی مازیګر سندره کړې نی چاچی د کلی مازیګر سندره کړې نی هغه د بام د اشارو په ژبه نه پويږي درنو ملګرو سلامونه مازیګر نه دی نیمه شپه ده او د خواږه فاروقزی په اوجره کې زه او راسره خوږ انو شمبر په دې ګرمۍ کې ناستی و او د دوی غوښتنه وه چې راځي نن به یو سملاسي لنډکۍ مشاعره وکړو بیا به د شعر او ادب له مینهوالو سره شریکه کړو نیکمرغه یو چې نن راسره خوږ انو شمبر چې ډیره ښه شعري کې خوا کې ناستی فاروقزی صاحب شروع بی لامبر سیب نه وکړو د دنه به یو دوه تازه غزلونه واورو بیا به ته یو څو چپې دي کولې او که ترنم دي کوو او آخر کې به بیا زه د اختتام یا دعا وکړم امر صاحب هرکلی ملګرو سره څه شریکه یې لږ په لوړ غږ به غږېږي تا تم سلام فاروقزی صاحب ته سلام او وعلیکم السلام ملګرو ټولو ته سلامونه ستړی مه شئ خوشاله اوسئ بیتونه دي وایي مکمل د عشق په لاره سړی وځي څنګه مکمل د عشق په لار سړی وځي زړه چې وبایلې لکار سړی وځي ای ای مکمل د عشق په لار سړی وځي زړه چې وبایلې لکار سړی وځي په نظر د معشوقي کیسه سره ده ها په نظر د معشوقي کیسه سره ده په کتوې له اختیار سړی وځي ای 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 نظر د معشوقي کیسه سره په نظر د معشوقي کیسه سره ده په کتوې له اختیار سړی وځي دا حد نه دی بي وڅې نور سمره دا حد نه دی من نه دا حد نه دی بي وسی وی نور څومره تش لاسونه لډک خار سړی و ای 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 دا حد نه دی بي وسی وی نور څومره تش لاسونه لډک خار سړی و زی واه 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 چې دا یار دیدن پکې نه وی امبرن ګلشن ته چل پاره سړی و سړی ای ای چې دا یار دیدن پکې نه وی امبرن ګلشن ته چل پاره سړی و زی ای غزل دی چې په دروازه کې لشاو را وشیندلې په دروازه کې لشاو برا وشیندلې مننه په دروازه کې لشاو برا وشیندلې په سفر تلم چشنا برا وشیندلې دا باران پر ځای میکړه د ایمان سوال ته بیا دا مطلب وایا مننه په دروازه کې لشاو برا وشیندلې په سفر تلم چشنا برا وشیندلې واه واه کله باران پر ځای میکړه د ایمان سوال وې کده باران پر زمي مننه کده باران پر زمي کړه د ایمان سوال و وګوره سمره زر الله و برا وا وا زمي کړه د ایمان سوال و مننه فاروق زسب کده باران پر زمي کړه د ایمان سوال و وګوره سمره زر الله و برا وشیندلې وا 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 چې ما او تاسو سره یو ځای شو د سپرلی موسم شو اه چې ما او تاسو سره یو ځای شو د سپرلی موسم شو خدای په مونږ دواړو له هوا و برا وشیندلې وا وا او تب مهیر شي استادت مې نه هېریږي تب مې هېره شي خو استادت مې نه هېریږي تالې ونی چې په ما وبرا وشیندلې اه اه مننه تب مې هېره شي مننه تب مې هېره شي خو استادت مې نه هېریږي تالې ونی چې په ما وبرا وشیندلې وا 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 جنې پرون مې درته ویلې و دا کار مکو جنې پرون مې درته ویلې و دا کار مکه وزتی ریدم ګوره تا بیا و برا وشي وا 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 جنې پرون مې درته ویلې و دا کار مکه وزتی ریدم ګوره تا بیا و برا وشي اي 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 امبره ګورو بد دې بدل باخلم درنه امبره امبره ګورو بد دې بدل باخلم درنه په خوب ویده و مشي تا و برا وشي وا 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 ډیرلی بس هله شي خوښه نقيب احمد تلوي وي تي لخته د ګلاب په تا برسات ته اها ته لخته تې
تی لخت د ګلاب پتا برسات دی ما تمره کو غم زړګی می مات دی ستا خبرې دی سندر یو شکرې ستا خبرې دی ستا خبرې دی سندر یو شکرې ترنم دی لجادونه پسې زیات دی فاروق زیا صاحب را سره ناست دی ښه ترنم ویونکې نوبت به ده ته ورکو بیا بیا تا ته را ګرځو فاروق زیا صاحب څه راته وایې داسې یو شرنګېدلی غزل او کټپي څه چې ستا په زړه یي همهغه درنه اورو بس خبره داسې ده چې یو څو بیتونه دي جل احمد زی وایي چې بیتونه څه داسې دي دا زمونږ ذهن هم چې دی سخت کمزورې شوی دی اوس رانه په یادو غزل مه غواړه اوس مې حافظه کمزورې شوې ده وایي چې زما خیال دی نن به وي سبا بنه زما خیال دی نن به وي سبا بنه وي ژوند زوال دی نن به وي سبا بنه وي زما خیال دی نن به وي سبا بنه وي او ژوند زوال دی نن به وي سبا بنه وي دنیا د پدی دومره منازيګا دا دنیا دا پدی دومره منازيګا اے پردے مال دی نن به وي سبا بنه وي یو نارد تر قیامت په ژوند دی وی یو نارد تر قیامت په ژوند دی وی خو بلال دی نن به وي سبا بنه وي دا سړې د پښتنو د سر سړې دی دا سړې د پښتنو د سر سړې دی احتمال دی نن به وي سبا بنه وي راتلو وعده کړي دا جلا راتلو وعده کړي دا جلا بس خو کال دی نن به وي سبا بنه وي ماچان صاحب نن دې وي سبا دې وي موږ او تاسو دې ټول عمر ژوند دي څه درته ووایم ټپی درته وکړم ستا خبرې دي سندرې او شکرې څه چې ستا په زړه که تا سره داسې څه نه یو لږ فکر پرې کوې زه به بېرته ورشم خبره داسې ده چې شته دی نو وخت دی کم خبرې ډېرې غني خان به سره وخت هم کم دی خو خیر په هر صورت باندې ګرمي هم ده نو کوشش به وکړم چې یو داسې څه ووایم ته لږ ته امبر صاحب لږ د امبر صاحب لږ راپورته شي ځکه ملګري ونه وایي چې د امبر صاحب دوکې داسې وړو کې دی دا غټ سړی دی ماشاءالله اوم پلار زما کزم ټولا شرنګېږم پلار زام کزم ټولا شرنګېږم ستا د تهمتا تهما زنجیر په غاړه خدے خود تیرا کتیر کلس پیر کالا خدے خود تیر کتیر کلس پیر کالا چیخ لخندا خندا تا جوڑوام جوڑوام جڑا رازینا یپ ما بکورا ککور ددا داوران کڑی پ ما بکورا ککور ددا داوران کے بیا بددا کندا سترگی بدلے بدلے وے میانا دیر پومخ چلورا چلور خالو نکیگ دا پومخ چلورا چلور خالو نکیگ دا یپ تا مینا مینا زپ چلورا چلور مذهب یما لالا راشا کرا شما واد کا لالا را کرا شما واد کا یپ جوار گر جوار گر دادک مینا
کناشتا باب نا خبر میں کلا ککل کلا خلا خبر میں کلا ککل کلا خلا یا دلی ون تو بالی ون تو بواز میں نا کنان سبا درزینا دا زمانہ زمانہ پور نشی دا زمانہ زمانہ پور نشی چی ہر مخام مخام دے زنگ دلے زنگ دلے کور تھوڑا عمل کرو تو جلال آباد برک زموږ لنانه سملاسی یو څه ټکنه کړ په دې هیله چې د امبر سیب له غزلونو او د فاروق زی سیب له ټاپو او د غراز د اجل سیب اجل احمدزی کوم غزل چې ول تاسو خوښ شوی وي خوند هم ترې اخیستی وي بس بیا سره راټولیږو بیا ستاسو لپاره یو سملاسی مشاعره کوو تر هغې مو الله عمل شه موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتو.